زمونږ ګردي وس نه کیږي زما یو ورور دی هغه مزدوري کوي خور یو بس دا بوډا پلار مې دی مې بوزي کله یو خوا کله بل خوا ډېر زیات قرض دی راباندې نور مې ارمان په زړه سي خو زما الله پاک روغه کړي ما باندې ډېر زیات بس تکلیف یې راباندې سخت دی ځینې ټایم بس زما طبیعت خراب وي ډېر زیات داسې شپه نشته چې دی ما هسپتال ته نه بوزي مخه مې بوزي تکلیف یې ته خورې ډېر تکلیف یې رانده بسم الله الرحمن الرحیم شروع په نامه د رب ذوالجلال چې ډېر زیات بخونکی او رحم کوونکی ذات دی قدرمنو بلال وفا یم او سوابی نیوز نیو په شیشه باندې غریب فریاد پروګرام کې ټولو ته ډېر ډېر هرکلی او په خیرالې وایم خبر شوم چې په مردان کې نسته روډ باندې فزلیحق کالج په خوا کې یو وړوکی شانتې کلی دی چې ګلی باغ ورته ویلی شي چې زمونږ یو خوراکه په یو رنز باندې اخته ده په یو تکلیف کې پرته ده او هغه تکلیف زړه مې غوښتل چې د ستاسو مخې ته کېږدم هغه درد هغه تکلیف هغه پریشانی په دې پریشانۍ کې به ضرور مونږ د خپلې خور سره ودرېږو ځکه چې چرته هم غریب وي چرته بې وسه وي چرته لاچاره خلک وي زموږ کوشش هم دا وي چې هغې خلکو له مونږ ځان ورسوو فزلیحق کالج په خوا کې ګلی باغ وړو کې شانتې کلی دی چې باغې کې زمونږ یو مشر لیاکتلی کاکا پاتې کیږي چې دا هغه لور چې دی نو بیماره ده دواړه ګردې کار نه کوي ما غوښتل چې دا درد د دې دا تکلیف د دې دا ستونزه د دې دا پریشانی تاسو سره وړاندې کړم او ستاسو مخې ته کیږدم لیاکتلی کاکا سره به هم خبرې اترې کوم چې د دې دا لورکې دا نیازبینه لور دا چې دی نو بیماره ده د دې دا بیماري د څومره وخت نه ده او دوی په علاج د څومره وخت نه شروع کړی دی او په دې باندې د دې خرچه څومره وشوه او ډاکټران دی څه وایي السلام علیکم جی کاکا جی څنګه خیر دی طبیعت ښه دی جی خبر شوم چې ستاسو لور په یو بیماری باندې اخته ده هغه بیماری د ګردو بیماری ده کاکا جی دا مسله ستاسو دی لور ته د څومره وخت نه راغلی ده او تاسو علاج دی له څومره وکړو دو کال نه ورته راغلی او تقریبا څوارلس پنځلس لاکھ روپۍ پورې لګولي او لا اوس هم پیلګي لا ټیکلی نه اوس کمپلیکس یې بوجو کمپلیکس یې روزانه لکه درد پی دا زر یو نیم زر دوه زر روپۍ خو مونږ نه کمپلیک کیږي دوه زر دیارلس واشونه ولکو پېښور ته ځو پېښور کې تقریبا سم تیر سے پنجے لے دے دم واشن لگی ہل تے پیخور کے لگی دل دم لگی کاکا جی قرض دار سمرے پدی لور بدی سمرے پیسی لگو لی دو قرض دار سمرے ارے دل شپگ شپگ نیم لاکھ روپے قرض دار ہیں او نور سے درخت لگی اسی کاکا جی تاستا دا جواندے یو جنازہ پدی کٹ کے پرتے یو تے خپل لور تا گوری نو سمے خصوص ہے کاکا یہ بس سو بس خدای کار نے بس ا د پاتنه بس دا مونږ یو مړی دی بس تاسو پروت دی او بس ډیر خپه کیږي دی لور ته او خپه کیږي لور خو د الله رحمت وی او چې کله بیا پکټ کې دته پرته او په یو تکلیف کې اخته پلار خو چې کور ته راځي نو ویزه زب خپل لور په خوشحالي کې وي نه مامال به مخله راشي دعا سلام بو کی چي وبر ال روړي کاکا ست لور خدا غینم پاتې دا بیا سم محسوس ہے کاکا سمو سی سو بس دا بس بس دا پاتا سمو محسوس کو خدای کار دی او بدا بس خدای پر اوستي بیماری مړې را کور ته شو راته خپل ټوله مړه ته نه کیږي اللہ دی خیر کہ ان شاء اللہ کا کام گتا سرئی ہو ان شاء اللہ تاسو آواز نے منگ بتاؤ سرئی ہو ان شاء اللہ او کتن کو نبم دا اپیل کو چتا سرم رستو کی تاون دا سرو کی قدر منو دا زمنگا کاکا جی لیا کتلی کاکا جی چھ دی سرم خبر یا ترے کڑے اگ خپل خورا کے سرم خبر یا ترے کم کم اچ دا دو کالو راسی پکٹ بانی پرتا دا یو جوندے جنازہ پدی کٹ بانی پرتا دا
دی سرم خبر یا تری کوم چی دی دی خپلی بیماری پا والی سر سوی زمگ ستاسو نسم مطالبه کی اسلام علیکم خوری وعلیکم سلام خوری سنگه خیم طبیعت تخد خوری خیلی خورکی داره تا اوه یا چی خبر شما چی زمگ یا خور چی پا گولی باغ که پاتی کی گی او دیر پا تکلیف او دیر پا رنز او دیر پا یا مصیبت کی اخته دا خورکی اس دا بیماری دا سمر وقت نرالا زما تقریبا دو کالو شو چی دا بیماری دا راتا او دیر زیاد بس تکلیفی راتا مزیم چی زما علاج دی لکا دیو کی چې زما لږ گزاره کیږي ډاکټرانو وایي چې دې ته به لکه ګرده بدلوئ زموږ د ګردې وس نه کیږي زما یو ورور دی هغه مزدوري کوي وایي خورې وه بس دا بوډا پلار مې دې مې بوزي کله یو خوا کله بل خوا ډېر زیات قرض دی راباندې پښ پګ نیم لکر په قرض را باندې واوړې دو نور څوک چاله نه ورکي چې چا نه واړ کوئی نشته را سره خپل خپلوان هم مال را کړی نور څوک نه واکي بس یو ورور مې دی نور مې سسرم نشته او ما ډېر زیات تکلیف یې ځین ټینګه ونډې رسیاته سخت دی سمر داړ او تکلیف محسوس ہے چیستا اس دا گردو مسئلہ ډیر زیات را باندې ډیر زیات سخت را باندې ډیر زیات دی دین ټیم کې بس دا شم بس یم بالکل سارا نه وتا بیا مر الله بس زندگی را کی ورکه دا بیماری چې ستا کوم راغلی دا د الله د طرف نه ده او ان شاء الله مونږ تاسو سره یو او تاسو یوازې نه یی دا چې کوم خلق تا په دې ټیم کې ویني دا ټول ستارونه دي چې کوم مشران تا ګوري دا زموږ مشران دي او ان شاء الله دې ته مونږ سوالم کوو مینت به مرته کوو ته یوازې نه خو ورکه ان شاء الله الله پاک بستا علاج ضرور کوي مونږ تاسو سره یو ها صحیح ورکه په زړه باندې دي سار مان دي چې او اگر مان الله پاک پوره کی نور مې ارمان پس فرسي خو ما الله پاک روغه کی ما باندې ډیر زیات بس تکلیف را باندې سخت دی ځینې ټیم بس زما طبیعت خرابی ډیر زیات داسې شپه نشته چې دیما هسپتال ته نه بوزي په مخه مې بوزي تکلیف یې ته خورې ډیر تکلیف یې رانده ناستا ولاړه ګرځېدو کې ملاستا کې خو به ډیر زیات تکلیف یې ډیر زیات تکلیف یې راته سامی بندیگی پکڑ کی بیا نشم سم لاستے ٹولش پہ پئی خبان دی تیرا کم سپیدال دی چلا رشم بس سخی اغیم راتا نشیستا نیو لگئی بس چکورتا میرا ولی بس بیوتا ایم روزانہ تاسو اسپتال تا بوزی؟ روزانہ ما بوزی دش پیم را باندی دو دو نیم زر لگیو چی ڈائلیس لمی بوزی نو هلته مې را باندې دغه درې درې نیم زر لګي چې پېښه ورته مې بوزي پنځه شپږ زره روپۍ هلته د یو واش لګي زما ډېرې زیاتې بس پیسې را باندې ولګېدي خورکۍ چې والد صاحب سره پیسې نه وي نو بیا بیا څه کوې بس خلکو نه قرضه وو خلکو ته سوال او مینت وکړو مونږ ته یې مونږ له قرض پیسې را څه مطالبه کوې خورې په دې ټایم کې ستا دارونه تا ویني نران پښتانه دي دا خلق تا ویني سو اپیل ته که څه درخواست وته که خوري مزهم چې دی لکه مون سر وستاونو کې چې څه وسم دا څوک کینو لکه مون سر دیو کې زم لکه ډیر زیات غریبی ده په ما ډیر زیات پیسې لګي او قرض هم دی را باندې ډیر زیات او نور را له څوک را کایم نو او بس یو ورور مې هغه دیاړي مزدوري کوي هغه زما علاج ته شي کور خرچې ته شي اوس نورم یې سسرم نشته الله به خیر کړي الله به خیر کړي خورې مونږ تاسو سره یو انشاءالله څومره خلک هم په دې ټایم کې تا ویني تا ګوري ستا دا دړ ستا دا تکلیف ستا دا پریشانی اوري دا ټول به تا سره ودرېږي انشاءالله الله پاک به ضرور ستا علاج کوي قدرمنو دا زمونږ هغه خوره کې چې د دوه کالو راسي په یو دړ کې په یو تکلیف کې په یو
خپګان کې او په یو پریشانۍ کې په یو داسې مصیبت کې اخته ده چې والد صاحب وایي چې ما 45 لکه روپۍ په دې باندې ولګولې او 6 لکه 6.5 لکه روپۍ زه قرضدار یم. ما زما یو زوی دی دیاړي کوي او کله ورته کار میلو شي کله میلو نه شي. همدغه شان ته که موږ تاسو یو ځای شو موږ د داسې خور د مستقبل سوچ کوو د راتلونکي وخت چې دی د دې په زړه باندې ډېر غټ غټ امیدونه بئ د دې والد صاحب په زړه به ډېر غټ غټ امیدونه ارمانونه هغه ارمانونه چې زموږ نه ضایع نه شي هغه ارمانونه چې موږ ضایع نه کړو. موږ تاسو له پکار دي چې موږ یو ځای شو موږ یو بل لاس ورکوو موږ داسې خویندې کمی چې د ژوند د خوشحالو په تمه باندې دي هغه پلار کم چې په سرو سترګو باندې جاړي د خپلې لور د مستقبل لپاره ډېر امیدونه او ډېر خواهشات لري چې زما دا لور دی ښکلی ژوند تیر کړي زما د دې لور دی ښکلی مستقبل وي زما د دې لور دی ډېرې خوشحالۍ وي. دا هغه خور چې ډېره په مصیبت کې ډېره په تکلیف کې پرته ده. موږ تاسو له پکار دي چې داسې خویندو په سر موږ لوپټې واچو داسې خویندې موږ سپورټ کو کمی چې ډېر په تکلیف کې کمی چې ډېر په دړ کې خپل ژوند تیروي. راځئ چې یو ځای شو د دې خور علاج په شریکه باندې وکړو. څومره هم ستاسو نه کیږي دا ویډیو د الله د رضا مخکې شیر کې او څومره هم د دې علاقې څومره هم سرمایدار خلک دی څومره هم الله والا خلک دی مخیر حضرات هغې ته موږ دا فیل کوو چې د الله د رضا دپاره دا ستاسو لور ده زموږ او ستاسو خور ده. راځئ چې د دې علاج په شریکه باندې وکړو. د کاکا جی نه چې دی نو د دې د موبایل نمبر پوښتنه کوم چې دی موږ د موبایل نمبر هم راکړي او تاسو ته په سکرین باندې باقاعده شو کیږي نو دوی سره ضرور ادریږئ مرسته ورسره وکړئ. کاکا جی د موبایل نمبر جی زموږ د کتونکو له ورکې چې څوک تاسو سره رابطه کوي 0342 91 81 152. ښه جی یو ځل بیا جی نمبر وایي 0342 91 81 152. ډیر مهرباني ډیر شکریہ قدرمنو د دې د موبایل نمبر تاسو ته په سکرین باندې موجود دی. څوک هم چې د دې خپل خور مستقبل خکول غواړي څوک هم چې دا غواړي چې زمونږ دا خور دی د دې تکلیف نه مونږه وباسو نو تاسو ته لیاقت علی کاکا نمبر په سکرین باندې موجود دی. د الله د رضا لپاره ورسره مدد وکړئ. که څوک ورسره ډایرک دلته راتلل غواړي نو 400 نسطا روډ باندې چې دی نو فضلحق کالج خواله چې تاسو رورسئ مخکې چې لږ غونې د فضلحق کالج نه لږ مخکې راشي د پولیس چوکۍ د دې سره خوا کې لار ده او په دې باندې چې دی نو دی پاتې کیږي. لیاقت علی کاکا هر سړی پیژني دی زه یو غریب انسان دی د کرایه په کور کې پاتې کیږي او کرایه هم 85,000 روپۍ د دې نه کرایه اخلي. هغه غریب سره دومره پیسې نشته چې هغه پې رزق ځان له بندوبست وکړي خو بیا هم موږ تاسو له پکار دي چې داسې خلک موږ سپورټ کړو. یو دردناک د درد نه ډک یو پروګرام چې د خپل خور आवाज مونږ اوچت کړو او تاسو مخې ته مونږ کې خود د الله د رضا لپاره داسې خلکو سره ودرېږي مرسته تاوند سره وکړي. پر رب ذل جلال مسپارم چرته چې موسی عبادو سه خپل دعاګانو کې مې ډیر یاد ساتي. وی مشه نصیب ده ها خلکو خندا مشه نصیب ده ها خلکو خندا سوچ چې بچي د پښتنو جوړوي. والسلام ان پاکستان زنده.